خزیا کا چھ دی رہا انہوں نے خود سے کار دی نہ صدبر لا سارا جوار دی زواپس سے وردما اگر پٹھی گور منو کا چرتا میں تی واگش تو نظر دوا کوا بیا بابا کے تارے چتے یو جوڑا جامی مروڑو خا دوا کوا خچاری پیروز یا خیر پا خیر علیکہ واللہ چی تا خدا زلہ دیر زیاد جن جن ویلی دی یارا آو کنا بس سبا کی خواری مزدور بکونو سبا کونو ننا میخنت خشی دی او دا سیوکا گورا چی بیاتی او سوق او دی خشاک منگلم را کیا تنرونو سختی دا کنا اولی نمالا دیر خشاک سن را شوڑی یو سا ساو خپل خشاک تی واللہ شنازو خواگا صد بر کاکا پا سرا غلی ما جوارو خبر و سرا جوڑا نشوا اخو ډیر تیز لګی او بازارونه خراب دي نو ما زه تا در عالم کچه ته یخ مخم د سوس کو ولی نه خزه کې نه کینه زله شربت راوړم ا پیروزیا زنده‌باد زنده‌باد خیر دی پیروزی ته مړ منه مړی یارا واه لا مزیدار خو یخ شربت مې لرولو گریټ کنه مړ بس منه مړی یارا ما چې د ارمان دی ورجیږي ثانک یو ثانک یو یارا مزیدار چپس مې سره وړی دی خزه بس خو یو کلو بسکټ بسکټ هم راوایا بسکټ تاسو پتا پی ما کنه زه پتا پی ما تاسو بسکټ لګی دا قشی دا بس کنه نه کړ په ما ځان پیوا کوری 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 کوشش کوشش گنہگار او مونږ دې ځان پسې را پسې کړو مړه داس ظالم ساړي ری پکې زما خپل کې بریخ راغې او کنه ورګه ساک ساګي کوې شکارو کرا چاکلیټ وته خو زبا مته خو ما یله کا دا چاکلیټ مخره غاخونه چنجن کوي کاکا یو خبر لرته وکما او بچي دوه خو کا زماني کړي یو سلس کال عمر لري او سم جوان دی لري اوس په وی چا غم چاکلیټونه خوري زکه جوان دی دی نه کاکا اگر پردی کار کی کار نہ ساتھی زکا جوان دے دے